او دا د الحاد فتنه دا زیات تر په جوانانو کې هغه روانه ده او عام جاهل جوانان دا نه کوي. هغه جوانان چې هغه ځان ته نسبت د تعلیم کوي، نسبت د تعلیم یافته او ایجوکیټډ جوانان کوي، هغه خلق په دې باندې روان دي او الحاد طرف ته چې دی نو هغه روان دي. تبغون عوجا، په کږو لارو روان دي. د الله رب العزت بارکی په مختلف زاویو باندې د الله د ذات نه منکر کیږي. د کائنات د تخلیق چې دا الله پیدا کړي د دې نه منکر کیږي، د قیامت نه منکر کیږي، د هغې په باره کې خپل ذهنونه جنګوي، خپل سوچونه جنګوي. کله یو خبره هغه راوباسي د فتنې او کله بله خبره. کله وایي انسان مخکې داسې و د بیزو په شکل و لکۍ وه او هغه پته نه لګي چې بیا تې څه شوه او بیا ته انسان جوړ شو او بیا ته دا وشو هغه وشو او دغه نظریه هغه خلکو ته پیش کوي. کله وایي دا پیدایش وما یهلکنا الا الدهر، دا زمانہ دا د هغې گردش دی، بس یو سپیشیز پیدا شو بل شو او بل شو، یو ایټم پیدا شو بل ایټم او بس ټول یو ځای کېدل او دا مالیکول دی او دا ایټم دی او دا فلان کې دی او دا دا دی. په هغې باندې روان دي. چا یو نظریه ځان له ونیوه او چا بله نظریه ځان له ونیوه او چې کومه د قرآن هغه ساده مزیدار او نیغه نظریه وه په هغې کې شبهات پیدا کړل او د هغې نه واوړېدل. نو دا هغه تبغونها عوجه دی. دارنګې د قیامت په باره کې بلکل هغه نظریات جوړ شول چې بس د دې عقل سوای هغه مني او قرآن چې سوای هغه نه مني. کله به رالل وی بیا اذا کنا ترابا و عظاما، آیا چې مونږه خاورې خاورې هډوکي شو دوباره به څنګه راوچتېږو؟ په لاسو کې به یې خاورې داسې ونیوې. دا سوچونه به وو. د معراج په باره کې غلط چې دی نو هغه د خلکو د ذهن سوچونو کې نوي نوي خبرې وراچوي چې نبی علیہ السلام معراج ته څنګه تللی دی او معراج ته انسان څنګه داسې بر اسمانونو ته دومره سپیډ کې تلی شي. دا خو هر یو شی چې دومره په سپیډ کې ځي هغه هیټ او ګرمایش اخلي، هغه اور اخلي او دا په یو شپه کې تلی دی او بیا واپس راغلی هم دی او دومره د لرې لرې اسمانونو سیل هغې کړی دی. 500 سال مزل دی. دا 500 سال مزل چې دی نو دومره په سپیډ کې والی دي. دا وی عقل نه مني. دا خو هر یو شی چې دومره تیزی کوي نو هغه اور اخلي. نو دا نشته دی. د معراج نه منکر دي. د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمانونو ته تلل وی دا عقل نه مني، د هغې نه منکر شول. څوک د یو څه نه منکر شول، څوک د بل څه نه منکر شول. چا د الله د ذات نه انکار وکړو، چا د قیامت نه وکړو او څوک د دې نه منکر دي. عجیبه عجیبه سوچ به کوي او هغه تبغونها عوجا د ختم نبوت نه منکر دي او د هغې په باره کې لوی فتنې هغه جوړې کړي دي او هغه خبرې کوي چې هغه الله دې معافي وکړي، انسان عقل سوچ نه مني. یو ځل د یو ایجوکیټډ سټوډنټ و، یو تعلیم یافته سټوډنټ و، هغه یو عالم ته په موبایل باندې خبرې اترې کولی نو بیا ورسره راغی او کېناسته ورسره ورته وی د اهدنا الصراط المستقیم معنا څه ده؟ ګوره هغه تبغونها عوجه دا دي ښه کږې لارې دا دي. وی د اهدنا الصراط المستقیم معنا څه ده؟ وی ما ورته ویل چې د اهدنا الصراط المستقیم معنا دا ده چې الله په نیغه لاره باندې مضبوط کی روان کی. مثال وی بیا ورپسې ووایه صراط الذین انعمت علیهم، لار د هغه کسانو چې تا په انعام کړی په هغې م روان کی. وی هغه خلک کم دي؟ نو ما ورته وی چې قرآن ویلی دي من النبیین، د نبیانو لار ده، د صدیقین
صدیقین لار ده د شهداو لار ده د صالحین لار ده وی ما ته وی چې داسې نه به رونیسو چې یو سړی د صالحینو په لار روان شي نو هغه به صالح جوړیږي که نه وی ما ورته چې آو وی بیا راته وی چې د شهیدانو په لار روان شي نو شهید به دې جوړیږي که نه وی ما ورته چې آو وی راته وی چې د صدیقینو په لار روان شي نو صدیق به دې جوړیږي که نه وی ما ورته چې آو وی آخر کې راته وی چې د نبیانو په لار روان شي نو نبی به دې جوړیږي که نه په کومه طریقه باندې ګوره تبغونها عوجا چې د نیکانو په لار صالحینو په لار روانې صالح شو د شهداو په لار روانې شهید شو د صدیقینو په لار روانې صادق شو وی چې د نبیانو په لار روانې نو نبی ولې نه جوړیږي وی د دې نه ولې انکار کوئ داسې داسې خبرې کوي وی ما ورته ویل چې بس دا خو اسانه خبره ده زه به تاله د دې جواب در کوم خو مالم جواب راکا چې سبیل الله باندې روانې د الله په لار روانې نو تا نه الله جوړیږي دا اقرار را سره کولی شي چې د سبیل الله باندې پاغي باندې روان شوي د الله په لار روانې د الله والا لار باندې روانې نو تا نه الله نعوذ بالله نه جوړیږي دا نه منې نو دا څنګه بلته منې بیا نو دغلته بیا حیران دریان شو بیا راته ویل چې یاره ما ته د نبی تعریف وکړه چې نبی څه ته ویلی شي دا هغه دي چې قرآن وایي تبغونها عوجا چې کږې لارې تلاش کوي خلک په څنګه څنګه اړوي وی ما ته د نبی تعریف وکړه وی ما ورته ویل چې د نبی آسان تعریف دی چا چې په معراج په شپه په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې اقتدا کړې ده دا نبی دی چا چې په معراج په شپه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې اقتدا کړي ولاړ دي دا نبیان دي ما ته وایي چې دا تعریف تا چېرته نه ده ما ورته وایي چې د دې تعریف ما ته رد وښوه هغه نبی دې ته ویل هر خبر دینے والا نو خپل هم پکې ثابتولو نبی معنا خبر ورکوونکې نو خپل هم پکې ثابتولو د دې زمانې جھوټې دعویدار هم پکې ثابتول وی بیا راته وایي چې د خاتم النبیین معنا څه ده وی ما ورته وایي چې د معراج په شپه باندې چا چې امامت کړی دی دا خاتم النبیین دی نو حیران دریان شو نو ما ته بیا وایي چې ګوره جبریل علیه السلام خو په امامت په اقتدا کې ولاړو نو هغه بم بیا نبی حالانکه خو نبی نه دی خو فرشته ده ما ورته ویل چې زما تعریف دی ونه کته چې هر اعلی انسان چې په جناب رسول الله پسې په معراج په شپه ولاړو دا نبی دی انسان مې یاد کړی دی داسې لارې تلاش کوي نه عالم وي نه بل څه نه بل څه خو هغه د کوم ځای نه هغه ته دغه میلاوېدل او هغه د ختم نبوت نه منکر کېدل